بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران زده کوونکو، ان شاء الله چې روغ او جوړ وسئ، هر چیرې چې یاست د صحت جامه مو پر تن وي، مریض شي وي نه وسئ. ګران زده کوونکو، که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، چینل لایک او سبسکرایب کړئ ترڅو وکولی شئ نورې ویډیوګانې هم وګورئ. ګرانو، راځو خپل لوست شروع کوو. زموږ تیر لوست اتلسم لوست موضوع مو اتاهیت وه. ګرانو زده کوونکو، پوښتنه لرئ، سوال لرئ، په کومنټ کې یې په لاندنی ایمیل ادرس موږ ته راواستوئ او یا هم زموږ مخکینۍ ویډیو وګورئ. راځو خپل نننی لوست چې نولسم لوست موضوع مو اتاهیت و او پاڼه یې ودیشتمه پاڼه ده شروع کوو. ګرانو زده کوونکو، دا کلمه زه تاسو ته تکراروم، تاسو له ما سره هم تکرار کړئ، وی وایئ تر څو مو زده شي او په تلفظ کې غلطي ونه لرئ. غوږ ونیسئ. السلام علیکا، السلام علیکا، ایوهن نبیو، ایوهن نبیو، و رحمت الله، و رحمت الله، و برکاتو، و برکاتو. بیا هم تکراروم، غوږ ونیسئ. السلام عليك، السلام عليك، أيها النبي، أيها النبي، ورحمة الله، ورحمة الله، وبركاته، وبركاته. هله د ګرانو زده کوونکو، ګلالیو زده کوونکو، چې نننی لوست مو زده کړی وي، تر بل درس پورې مو په الله سپارم. الله مو مل شه. خدای پامان.